بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزت منو زرا کیم جان نیوز البیت اوسو پدرن خدمت کی حاضر ہم. قدر منو کتن کو دی ٹائم کی مونگ مسوزو علاقے ڈگر سره خوش ہوئی علاقہ دی نہ ما پین دی مادو کوٹ مادو کوٹ دادی مادو کوٹ علاقہ دی دا بیک گراؤنڈ کی تو سندری حملے دے شو ډیره بہترین اور زبردست علاقہ دی. دادی مسرا درمون للا او پیو زڑ پوری شہر وسرا دی مونگ دا غزے وتا ڈیسائیڈ کو اسپیشلی کم مسافرون ورونه دی اغه د پاره او حکم نور کتون کی دی اغه د پاره دا ډاله دی. جی نایت صاحب شعر ډاله کم د محمد ګل منصور شعر دی. و استا کا پیر حسین د کا پیر مسلمان جوړوي استا کا پیر حسین د کا پیر مسلمان جوړوي هغه بچوکي چلتانه بجانان جوړوي. واجی واجی هغه بچوکي چلتانه بجانان جوړوي. ډیر ښه ډیر ښه. د پښتنو پیغلو په دی به وسی سو وای د پښتنو پیغلو په دی به وسی سو وای چجاڑی او پسے او بل د پارا جان جوړ. زبردست زبردست. چجاڑی او پسے او بل د پارا جان جوړوي. ډیر ښه. جڑا جڑا کے پخندا شے ہے دمنی زورا. آہا آہا. جڑا جڑا کے پخندا شے ہے دمنی زورا. ډیر ښه. هغه د اوخ کنا د سینه اسمان باران جوړوي. واہ واہ. هغه د اوخ کنا د سینه اسمان باران جوړوي. ډیر پزړه پوره. هل ته شو پورته جنازه د هغه خاور لذی. آہا. هل ته شو پورته جنازه د هغه خاور لذی. آہا. زرگر لگیا دے ورتا دل دا کے پیزوان جڑوی. زرگر لگیا دے ورتا دل دا کے پیزوان جڑوی. د هغه پیغلې د مرزای پختنه چاو نکړه. د هغه پیغلې د مرزای پختنه چاو نکړه. سو مشران ناستی او خپلو کې پیزان جوړوي. وا جی وا. سو مشران ناستی او خپلو کې پیزان جوړوي. ډیر ښه. زه خو به هسي په کوڅه د هغه تلم او راتلم. زه خو به هسي په کوڅه د هغه تلم او راتلم. هغه لګیا دی اوس درمان نه خپل جانان جوړوي. ډیر ښه. د درمان د لیدونکو دا شعر د ما خپل نه و دا د محمد ګل منصور شعر و تاسو سره مو شریک کړو. ډیر مننه. عزت منو دا ویډیو مو مخکیم خبره وکړه دا سپیشلی تور باندې کوم مسافرون ورونه دي سپیشلی دي دغه ځای اوسیدونکو دي. بیا به زه دا خبره وکم چې په کلی او وطن بهر ملکی یو تصویر هم په مسافرون باندې ډیر ښایستا او ډیر په زړه پورې لګیږي. مونږ صرف دا وړو کې کوشش وی چې هغه د کلی او د وطن یو وړو کې غونډې فوټیج هغه سره شریک کړو. دا د کلی او د وطن مزدګرای او درمون للا دی منصور صاحب والا شعر ہم تو استور کے وراندے کلو. امید لرو جو تو سب خوش ہوئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.